أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. صدق الله العظيم. نن به د سورې آل عمران درس نمبر 202 شروع کو. په نن درس کې به آیات نمبر 190 او آیات نمبر 191 ترجمه او تفسیر وکړو. ان فی خلق السماوات بشکه په پیدا کولو د اسمانونو والارض او ځمکې کې واختلاف اللیل او په اختلاف د شپې کې والنهار او ورځې کې لآیات خامخا ضرور به ضرور دلائل دی د الله د قدرتونو لأولی الالباب لپاره د خاوندانو د عقلونو الذین د عاقلان هغه خلق دی یذکرون چې دوی یادوي الله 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 قیامن ولاړې وقعودن او په ناستې وعلی جنوبهم او په خپلو اړخونو باندې ویتفکرونه او فکر کوي دوی فی خلق السماوات په پیدایښت د اسمانونو کې والارض او ځمکې کې ربنا او یای ای رب زمونږه خلقت هذا ما خلقت هذا باطلا نه دي پیدا کړي تا دا مخلوقات ابس سبحانک نسبت د پاکی ده تا تا فقنا عذاب النار نوسط مم لعذاب د اور. د نن درس ربط تعلق د بیگانی درس سره معلوم ده. بیگانی درس کې متاسه آخرینی آیات کې دا خبره کړې وه ولله ملک السماوات والارض خاص الله لره دی سلطنت د اسمانونو او ځمکې. نو اخ کې توحید ته اشاره وه الله توحید ثابتوله. نو نن په دغه توحید باندې الله پاک دلایل راوړي. او بله خبره دا چې مشرکینو عنادن قصدن رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا سوال وکړه چې دا غار د سرو زارو موته جوړ کړه. الله ته وایي چې دا غار د سرو زارو جوړ کړي. نو الله پاک دا آیتونه نازل کړل چې تاسې په دا لویو لویو آیاتو کې علامو کې سوچ نه کاوئ نو که دا غار ته سرو زارو جوړ کړم هم څه فایده. د اسمان ته نه کسې د ځمکه ته نه کسې په دغو منځ کې څومره مخلوقات ته دا د الله قدرتونو ته نه کسې او بس دا خپل هغه جب د کونو دپاره سرو زارو دیوانی شوی. نو الله پاک دا آیاتونه څه کړل نازل کړل. نو مشرکینو به چې دا سوال هم کوله دا د تحقیق د حق دپاره نه کوله چې دا غار د سرو زارو شي بیا به مور کې سوچ وکړو چې والا دا خو بالکل رښتیا سره بس سوچ ایمان راوړو. نه دا سوالونه عنادن یې کول قصدن چې ته غواړې یو کس اربان کمې چې کله ته غواړې یو کس اربان کم که هغه بیا ته تا ته هغه څومره هم ښکلي ښکلي جوابونه دیر کې پوه دي کې په تا زړه کې هغه حسد دی عیناد دی ته بیا تا زړه نه خلاصیږي. نو شان نزول کې داسې معرف القرآن کې داسې یوه بله کیسې ته هم اشاره شوې ده. عطا ابن ابي رباح رضی الله عنه بیبي عائشې رضی الله عنها ته وی راغله ورته وی وی چې ماته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند یوه عجیبه کیسه و عجیبه عملیته بیان کا. بی بی عائشه رضی الله عنها و ته وفرمایل چې د نبی علیه السلام ژوند خو هر یو خبره هر یو لمحه د عجایبو نه او د عبرت نه ډاکه ده. خو یوه ډیره عجیبه به دا درته بیان کړمې چې یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم یما کوټې ته راغله. نبی علیه السلام خو بیبیانې یولس څومره بیبیانې وې کله یوه شپه یې ویسه نمبر نمبر بارې بیبی ته ویرتله یا ما سره هغه لحاف کې هغه چې کوم د څملستلو هغه ماړه وي یا صدر شی یخ کې ار نه ناته
اته وی وی کتا اجازهات وی زب لګ عبادت وکم. موتی چې بالکل کته څومره لوی سړی ده بیا هم خپلې بیبي نه اجازهات غواړي. دغه حدیث کې تاسو لږ سوچ وکوئ، مو تاسې خپلو بیبیانو نه څه رقم اخلاقو څه کوو؟ نه، اخلاق ښکلي ساتوئ خپلو بیبیانو سره. خو بیا مونږ پښتنو کې بیا یوه بله خبره ده چې کوم سړی خپلې بیبي سره لږ اخلاق ښه ساتي، اخلاقی نبوي، بیا نور ورته یایي کور کې ورته یایي چې دا د ښځې چمچا ده یا دا ښځې نه ډارېږي. نه، دا دښکې ډار خبره نشته. هغه هم د الله مخلوقه ده، هغې هم تا ته خپل پلار کور پرېدوله، تا ته کور ته راغله او ته بیا دلته کور کې بزتی کوې، وایې ټکاوې، زیاړې ورته کوې. نه، اخلاق به ښه ساتې. نبی علیه السلام پاڅېدا، یا په لمانځه ودرېدا، یا دومره ولاړ وه او دومره ژړېدا چې دا سینه مبارکې په اوښکو لمده شوه. بیا رکو ته لاړه، رکو کې هم دومره ډېر ولاړ وه او ژړېدا. بیا سجدې کې هم داسې عین دغه کې سبیل شو. بلال رضی الله عنه راغه او نبی علیه السلام ته چې هر ساعت د سبیل لمانځه وخت دی. نو ما ورته وویل چې دی الله رسوله، تا خو تیر شوي ټول ګناهونه معاف دي، ته ویلې دومره ژاړې، دومره ویلې سخ عبادت کوې. هغه ته وویل چې ویلې زه شکرګزاره بنده جوړ نه شم دی الله. شکرګزاري خو همدا دی چې زه الله ته وژاړم او د الله عبادت وکړم. او نن شپه په ما باندې دا آیت نازل شو، ان فی خلق السماوات والارض. او بیا نبی علیه السلام یې وفرمایل چې تباهي ده د هغه سړي دپاره چې دا آیتونه ویایي او د هغوی کې غور او فکر ونه کړي، سوچ ورکې ونه کړي. نو اوس هر سوچ مو تاسې په دغو آیتونو کې غور او فکر وکړو، سوچونه پکې وکړو چې دغه کې څه یایي الله. ان فی خلق السماوات والارض، یقینا په پیدایش ده، په ایجاد ده، اختراع ده اسمانونو او ځمکې کې شی دی، و اختلاف اللیل او په اختلاف د شپې او ورځې کې، لآیات نخې دي، علامې دي. چا د پاره؟ اوس به ارسو انشاءالله. نو اول چې الله پاک دا خبره وکړه په پیدایښت د اسمانونو او ځمکې کې، دلته دا خبره در خلاصه شوه چې د اسمان او د ځمکې منځ کې څومره مخلوقات دي، دا ټول پکې داخل شول. څومره عجیبه کلام ده د الله. ای دا ټوله دنیا هر څه یې دته په دو ټکو کې ارګیر کړل. دا د قرآن یو هغه معجزه دا ده. ښه، چې هغوی تاسو ته یو چې د قرآن داسې عجیبه کتاب ده چې په دو ټکو کې به دته ټوله دنیا څه کې ارټوله کړي. او یو نیم سړی غږېږي، لاس شاته وغږېږي او خبره دې دو منټو وي. او یو نیم سړی ته الله پاک داسې یو کمال ورکړی وي، پنځه منټه وغږېږي خو خبره یې پنځو منټو داسې کړي وي چې د پنځو ساعتو وي. نو همداسې د قرآن هم دی په خلق د اسمانونو او ځمکې کې. نو اسمانونو او ځمکې کې دا ټول هر څه راغلل. اسمان ذکر کړه چې څومره مخلوقات په اسمانو کې دي، دغه ستوري، دغه لمر او دغه وریځې، هر څه. ځمکه ذکر کړه چې څومره مخلوقات په ځمکه کې دي، خاوره، ونې، بوټي، انسانان، اوبه، مایان، جمادات، هر څه ورکې راغلل. نو دغه ټولو کې، دغه ټولو په پیدایښت کې، همدارنګه وخت لا فی اللیل والنهار، او په اختلاف ده لیل او نهار کې. اختلاف هم څو معنی ارسي. یوه معنی یې ده اختلاف ورپسې ارتلل، لکه عربي کې دا محاوره ده کنه چې عربان داسې یایي، اختلاف فلان فلانا، یعنی فلانکی شخص فلانکی سړی فلانکي نه باد راغه. نو همدا رقم ته الله پاکم یلي اختلاف اللیل والنهار، یعنی د شپې نه باد ورځ ارتلل او ورځ نه باد شپه ارتلل. یوه معنی دا ده اختلاف. او بل معنی ده د اختلاف زیاتېدل او کمېدل. نو کله تاسې کسو شپه اوږده وي، ورځې واړې وي، کله ورځې واړې وي، نه ورځې سترې وي، شپه څه وي، شپې څه وي، واړې وي. نو دا چې کوم ملکونه قطب شمالي ته نږدې وي،
هلته وریځې ډېرې اوږدې وي، او چې کوم ملکونه قطب شمالي نه لرې وي هلته وریځې واړې وي. همدا رقم ته په ژمي کې شپې اوږدې وي، وریځې واړې وي، او په اوړي کې وریځې اوږدې وي، شپې څه وي واړې وي. نو دلته مو الله پاکي چې په اختلاف د لیل او نهار کې، یعنې په زیاتېدو او کمېدو د شپو او ورځو کې، له آیات نخې دي. نخې آیات څو معنی ارسي، یوه معنی یې خو دی معجزه، او بله معنی یې دی د قرآن آیاتونو ته متخصه یا یو آیات یا یو، او بله معنی دی نخه. دلته هم نخه ته نه مراده دی، ها دخکې نخې دي. څنګه نخې دي؟ د اسمان او کې چې ته سوچ وکې، په ځمکې کې ته سوچونه وکې، په شپې ورځې کې سوچونه وکې، نو تا ته ورکې لوی لوی نخې معلومې شي. خو چا دپاره؟ لأولوالالباب، لپاره د خاوندانو د عقلونو چې عقل ولري. ښه، ډېر خالق دي، ډېر مخلوقات دي، دا لوی لوی مخلوقات کسی، دا لوی لوی علامې کسی همداسې په تیریږي. دلته ته لږ سوچ وکړه، ښه، چې دا ټول د عقل نه څه دي؟ خالي دي. او عقل خو لري، خو چې کوم مقصد دپاره دی هغه پاره نه استعمالوي. عقل چا ته ویلی شي؟ عقل د مغز ته ویلی شي، او مغز معنا دا جوهر دی، د هر یو څیز خلاصه اخته مغز ویلی شي. نو د هر انسان عقل ته مو عقل ځکه یایو چې د ټول بدن خلاصه څه دی؟ هغه دال ترجمه شوی دی. که هغه صحیح استعمالوي، نو موږ پوهیږو چې دا والا هوښیار سړی دی، ده دا ټول بدن ښه استعمالیږي. او که چټي فضولي استعمالوي، بیا یې خالی دا بی عقل دی. صحیح شو که نه؟ نو عقل په دغ کې استعمال کوئ. نن سبا مو تاسې عقلمند چاته یایو چې پیسې ډېرې ولري، عقلمند مو تاسې چاته یایو چې دوکه باز وي، عقلمند مو تاسې چاته یایو چې چلباز وي، دوکې ورکوي، مالدار وي، حرام خور وي. نه، الله پاک څه ویلي دي؟ عقلمند هغه سړی دی چې په اسمانونو او ځمکې کې او په اختلاف د شپې او نهار کې څه کوي؟ سوچ او فکر کوي. دغه عقلمند دی. تاسو به سوال کوئ، نو دا دومره دنیا چې دا دومره لوی لوی ترقۍ وکړې، دا خو ټول عقل نه بغیر نه کیږي؟ او هغه موږ انکار نه کوو. عقلمند عقل په ذریعې کړي دي، خو چې هغه کوم مقصدي کار دی عقل له هغه کارونه دوی څه دي؟ محرومه دي. کسه زه به تاسې پوه کړمې، ساینسدانان وروره ګوله څه یایي؟ عقل هغوی دا یایي چې دا دنیا کې ټکنالوژي او د هر څه ایجاد وکړو. مثال خبره ده، موټرې په شي چلیږي، دغه دپاره پټرولو ضرورت دی، هغه ګرمایش ویر کی، هغه سټیم ویر کی. نو هغوی هغه د موټر د چلولو ذریعه څه شی ګڼي؟ دغه پټرول او دغه سټیم یې ګڼي. مستري څه ګڼي؟ هغه خپل عقل مطابق چې انجن او پرزې مرزې دي. او عام خلک څه چې د موټر ویلې چلیږي، هغه یې چې د ډرایورو ته ناست دی. او حال دا چې د هر یو سړي خپل عقل نه کار واخسته، خو صحیح عقل نه کار نه راخسته. صحیح عقل که استعمال شي، که یو قدم مخکې وسي ویر شي، نو به ویي چې دا هر څه الله کړي دي، دغه عقل مند دی. نو ساینسدان عقل کوم ځای پورې ورسېده؟ هغه پټرولو، هغه ګرمایش، هغه سټیم پورې ورسېده. او د عام خلکو عقل کوم ځای پورې ورسېده؟ ډرایوره پورې ورسېده. او همدا رقم ته د مستري عقل کوم ځای پورې ورسېده؟ تر پرزو، ټایرونو، انجنه پورې ورسېده. او د هوښیار سړي او د دیندار مؤمن مسلمان سړي عقل چېرته ورسېده؟ چې د هر څه الله کړي دي. دا خو دا نوره شایان چې دي، دا پټرول او دا انجن، دا مستري، دا ډرایور، دا خو ذریعې دي، دا سببونه دي. نو د هغوی عقلونه چې دي په دغو دنیا کې هغه وړو شیانو کې ارګیر شوي دي. نو اوس تاسې فیصله وکړئ چې عقلمند څوک ده. زه به یو بل مثال درکم. ته په موټر کې روان یې، ټرافیک لایټ درته سور شو، نو تا موټر ودروله. یو عام سړی سوچ کوي چې والا دا ټرافیک لایټ کې خو ډېر زور ده، وکسه څومره ستر موټر یې ودروله. بل سړی سوچ کوي چې نا والا دا ډرایور کې ډېر زور ده، وکسه موټر یې ودروله.
بل سړی سوچ کوي چې نه پټرولو د انجن کې دغو شیانو کې ډېر زور دی، موټار یې څه کوه وده راواله. عقلمند سړی څه سوچ کوي چې نه دا ټول د الله په قدرتونو الله په زور قدرت سره څه کېږي، دا هر څه وشول. نو کوم سړی ورکې وخیار وخطا؟ هغه څوک چې دا سوچ کوي. دا خو چې دا کوم دنیا کې متاسې کسو، دا خو ذریعې او سببونه دي. نو عقل نه کار خلوی، سوچ او فکر کوئ د دنیا په کارونو کې. بیا هغه نه بعد الله پاک څه یایي؟ الذین یذکرون الله، هغه خلک چې یادوي الله قیاما و قعودا، په ولاړه او په ناسته، و علی جنوبهم، او په خپلو اړخونو باندې. دلته الله پاک دا ذکر عبادت ته ډیره اشاره کوي. یو عبادت تم ډیره اشاره نه ده کړه، ارزی کی یا الله پاک وذکر الله کثیرا، تاسو یاد کو الله ډیر ډیر. دا ویلې دا ځکه دا ذکر داسې عبادت ده چې دغه دپاره دومره د شرایطو ضرورت نشته چې اوداس وکړه، او اله قبلې ته مخ واړوه، په ولاړه ذکر وکړه، یا په ناسته وکړه، جومات کې وکړه، یا دلته نه، ذکر ارزی کی کوای شي. ډیر ښکلی عبادت ده او ډیر اسانه عبادت ده. که موټار چلاوي، که بستاري کې څوملي، که ماړی خورې، که وریچ نه واوځي، که کار کې لګیا یې، هر شی چې کوي بس سبحان الله سبحان الله الحمدلله الله اکبر الله اکبر، څومره خوند کوي په ذکر به لګیا وي. او څه پاته لګیږي همدغه حال کې مړ شي، نو دغه دنیا کې به ذاکر د دغه دنیا نه څه شي لاړ شي. نو ذکر ډیر ښکلی عبادت دی. نو ځکه الله پاک څه یایي چې تاسې هر ټایم ذکر کوئ، هر ټایم الله څه کوئ یادوئ. ښه، نو دا خو ما تاسو ته جواب درکا. بیا هغه نه بعد الله پاک څه وایي؟ تفکرون فی خلق السماوات والارض، او دوی فکر کوي د الله په څه شي کې، په خلقت د اسمانونو او په ځمکه کې. او بیا یایي ربنا ما خلقت هذا باطل، یا رب زموږه دا تو باطل بس نه دی پیدا کړي. نو فکر وکړه په دغه اسمانونو کې، په دغه ځمکې کې، یوې ونې کې چې ته فکر شروع کړې کنه، حیران و پاتې شې. تاسو خو به دنیاوي تعلیم کړی وي کنه، کسه د میډیکل خپل بخش ده. او بیا یو انسان د یو انسان دپاره یو ډاکټر نشي پیدا کېدای چې یو ډاکټر ووایي چې زه د ده دماغ هم ډاکټر یم، د ده د زړه هم ډاکټر یم، د ده د هډوکو، د ده د وینې، د هر شي. نه، په یو انسان دپاره څوم قسمه ډاکټران دي. د یو انسان دپاره په یو میډیکل کالج کې، یو میډیکل یونیورسټي کې ته سبق نشي یالی. که د ځان مغزو ډاکټر جوړوي بېله به څه، بیا د مغزو ډاکټرانو کې څو قسمه دي. که ځانه د سترګو ډاکټر جوړوي بېله یونیورسټۍ ته به څه، که د غویګو ډاکټر ځانه جوړوي بېله به څه، که د معدې ډاکټر ځانه جوړوي بېله یونیورسټۍ ته به څه. د هر یو انسان دپاره چې د هر یو عضوې ډاکټر ته ځانه جوړوي بېله بېله یونیورسټۍ ته به څه. نو یو انسان کې چې مو پرا سوچ نشو کولی، نوره دنیا خو لا پرېږده. نو د ارس الله دغه پاره پیدا کړی چې تاسو دغه کې سوچ وکوي، تاسو الله و پیژندوي، په دغه سره به تاسو زړونو ته څه کیږي، د الله الوهیت تر ننوځي، آخرت مو به زړونو ته رسي، او دنیا نه به مخ څه کیږي ووړي به. هغه ډېره ښکلې خبره کړې ده مولانا رومی رحمه الله، تفکروا فی آیات الله ولا تتفکروا فی الله. تاسو سوچ وکوئ، فکر وکوئ د الله په نشانیو کې، نه د الله په ذات کې. صحیح شه. همدارنګه حسن بصری رحمه الله به ویلې، تفکر ساعت خیر من قیام و لیلا من قیام لیله، یعنی یو ساعت، یو لمحه، یو منټ، دوه منټه د الله په قدرتونو کې غور او فکر کول، دا د پوره شپې د عبادت نه څه ده، ډېر اهم ده. همدارنګه عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله چې دی، هغه به ویي چې دا غور او فکر کول دا افضل عبادت ده. او ډېر اسانه ده، بس غل کینه اسمان کې سوچ کوه چې دا وکسه بستنو ولاړ ده، دا څومره لوی قدرت ده د الله. دا ونه وکسه، یوه ونه خوږه میوه کوي، بله ونه تروشه میوه کوي، بله ونه پیکا میوه کوي. عجیبه عجیبه سوچونه به وکړي، ډېر خوند کوي دا عبادت. او دا په عبادت کې ارسیخه، حدیث شریف کې دغه دپاره باقاعده بابونه راغلی دي.
او ابو سلیمان دوراني رحمه الله به وی چې کله ز کور نه ووزم نو په هر سیز نه چې سترګې ولګم نو ما سترګې خلاصيږي او د الله پاک یو نعمت پکې قسمې او د اغسیز په وجود کې ما د پاره عبرت ملاويږي. سفیان ابن عیینه رحمه الله به وی چې غور او فکر یو نور ده چې دای تا په زړه کې داخليږي. وهب ابن منبر رحمه الله به وی چې کوم شخص ډیر زیات غور او فکر کوي نو هغه په حقیقت باندې پوه شي او چې کله هغه پوه شي نو هغه به صحیح علم حاصل کړي، چې کله صحیح علم حاصل کړي نو هغه به عمل خپل شي او عمل به شروع کړي. عبدالله ابن عمر رحمه الله یوه ورځ په یو بزرګ نه تیر شو او هغه بزرګ سره څنګ کې قبرستان او بل طرف ته د دنیا پراته وه. نو هغه تیرېدونکي بزرګ ووی چې د دنیا دوی خزانې دي، یوه د انسانانو خزانه ده چې هغه قبرستان ده او بله د مال او دولت خزانه ده چې هغه د ګندګي ده. نو دغو دواړو خزانو نه عبرت څه کوئ واخلو، یعنی د قبرستان نه او د څومره ګندونه چې پراته دي. نو ډېرې خبرې دي، لاندې پاره به همدغه نه اکتفا وکړو. وما علینا الا البلاغ.